الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه دا رمضان مبارک میاش شروع کېدو والا دا الله تعالی فضل و احسان دی چې الله تعالی زموږ زندگی دې حد ته راورسوله چې یو ځل بیا الله تعالی زموږ په ژوند باندې دغه میاشت راوسته زموږ د علاقه کې به داسې ډېر خلک چې په روز کال د رمضان مبارک په میاشت کې موجود او دې کال کې چې کم دی نو هغو د دنیا نه رحلت کړی دی او دغه میاشت د هغو نصیب نه شوه دا د الله تعالی محض احسان دی چې الله یو ځل بیا زموږ په زندګۍ کې دغه میاشت راوسته رمضان مبارک هغه میاشت چې د انسان نه د انسان ګناهونه وریجې وینځي رمضان دا چې کوم دی را میم ضاد پرې دریوانو حروفو باندې فتحې دي زبرونه دي رمضان دا په معنا د سیزلو او د سوځېدلو باندې راځي یو سی خپل سوځي یا بل سی سیزي رمز هغه سخت ګرمۍ ته ویلی شي چې انسان په هغې کې سوځي مخکې مونږ دې باره کې خبره کړې وه نبی علیه الصلاة والسلام ته صحابو چې کم دی یو پیره شکایت وکړو چې د ماسپښین مونځ دا په ډېره سخته ګرمۍ کې دی نو که را مونځ لږ مؤخر شي وروسته شي نو مشکات شریف کې داسې قسم الفاظ راغلي شکونا الی رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم الصلاة فی رمضان موږ نبی علیه الصلاة والسلام ته شکایت وکړو چې دا مونځ په رمضان یعنې په سخته ګرمۍ کې دی سیزل کوي د دې د وجې نه رمضان ویلی کېږي سیزلو والا او سوځېدو ته ویلی شي کله چې یو مرغۍ ګرمي والي او د ګرمۍ د وجې نه د دې ژبه چې کم دی نو راوځي نو عرب داسې مرغۍ ته وایي رمضه طایره مرغۍ چې کم دی نو ګرمۍ وسېزله مخکې دور کې ګړۍ به نه وې نو خلکو به د منځونو دپاره خپل اوقات چې کم دی نو دا مقرر کړی و د صلات ضحا د چاش د وخت مونځ دپاره چې کم دی نو هغو یوه قاعده وضع کړې وه چې صلات الضحا حین ترمض الفصال د چاش مونځ په هغه ټیم کې دی کله چې د اوښې د بچي د خپې په شګو باندې سوځي ترمض الفصال نو رمز ویلی کېږي سیزلو ته وس رمضان ته رمضان د دې وجې نه وایي چې دا د انسان ګناهونه وسیزي د انسان ګناهونه چې کم دی نو صغیر دا ختمی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی یو کس د رمضان مبارک روجې ونیوې د ایمان سره او د ثواب په نیت باندې نو غفر له ما تقدم من ذنبی
مخکینی ګناونه دته چې کم دی نو معاف کړی شي، یعنې صغایر واړه ګناونه چې څه ته ویلی شي. کبایرو دپاره چې کم دی نو قاعده دا ده که دا د الله د حقونو سره تعلق لري نو توبه به وباسي، او که دا د حقوق العباد سره تعلق لري د بنده د حقونو سره نو بیا به د هغې بنده نه چې کم دی د هغه کم حق دې ضایع کړی نو هغه به ادا کوي یا به د هغه نه معافي غواړي. نو روژه دا د انسان صغیر ګناونه پاک کې وایسیږي، ځکه دې میاشتې ته چې کم دی نو رمضان ویلی شي. بهر کیف الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے مومنانو کتب علیکم الصیام په تاسو باندې روژه فرض کړی شوې ده، کما کتب علی الذین من قبلکم لکه څنګه چې ستاسو نه په مخکې خلکو باندې فرض کړی شوي وه. اوس د روژې چې کوم دی د فرضیت مقصد سره او د روژې د نیولو مقصد سره الله فرمایي لعلکم تتقون د پاره چې تاسو پرهیزګاران شئ. نو دې کې یو زبردست خطاب الله تعالی دې امت ته وکړو، او بیا دې امت ته د دې روژې چې کم بوج دی د هغې د تخفیف دپاره الله تعالی عجیبه الفاظ چې کم دی نو استعمال کړل. الله فرمایي یا ایها الذین آمنو، اے مومنانو. دا یو زبردست خطاب الله تعالی چې کم دی نو مومن ته کوي. په دې وجه باندې حضرت ابن مسعود رضی الله تعالی فرمایي چې کم ځای قرآن کې د یا ایها الذین آمنو ټکی راشي چې اے مومنانو، نو هلته ښه توجه سره غوږ کیږئ چې زما رب برای راست زه چې کم دی نو مخاطب کړم. دا دې امت ته خصوصیت چې کم دی نو اصیل دی. نور امت ته چې به الله خطاب کو نو د پیغمبر په ذریعې سره، او دې امت ته ځای په ځای قرآن کې الله تعالی برای راست خطاب کړی یا ایها الذین آمنو، اے مومنانو. نو حضرت ابن مسعود رضی الله تعالی فرمایي چې کله دا اواز تاته وشي نو هلته کې سوچ سمجھ سره چې کم دی نو غوږونه کیږدئ چې زما رب مخکې ماته سوی ماته آواز وکړو. نو الله تعالی فرمایي یا ایها الذین آمنو، اے مومنانو کتب علیکم الصیام په تاسو باندې روژه فرض کړی شوې ده. کتبه په معنی د فرضه، روژه په تاسو باندې فرض کړی شوې ده. اوس دلته کې په یو انسان باندې یو بوج تکیده وه او د ده سره په دې کې بل څوک شریک نه وي، نو په ده باندې دا سخت بوج کېږي دا خبره. او کله چې د ده سره نور خلک شریک نو د ده بیا پروا نه وي. مثال په طور باندې نن سبا دا وخت چې دی که په دې وخت کې نور دنیا کې کارخانې او دکانونه کولاو وې او صرف یو کس ته حکومت ویلی چې ته خپله کارخانه بنده که، یا یو کس ته بازار کې ویلی چې ستا دکان به بند ته به یې نه کولاوې، اوس نور بازار کولاو دی. نو دې خبرې به دله ډېر سخت زور ورکوو چیرې زما دکان بند او د نورو خلکو دکانونه کولاو، زما کاروبار بند او د نور هغه کولاو دي. خو کله چې د ټولو خلکو کاروبار بند دی نو د هېچا پروا هم نه وي. که ته یو سړي ته ووایې نو هغه وایي پرېږده یوازې زه نه یم ټوله دنیا ده. نو په دې وجه باندې که الله تعالی صرف د نبي علیه صلات وسلام د امت له دا روژه ورکړی وی او په ده باندې فرض کړی وی او مخکې چا ته روژه دا نه وی ورکړی شوی، نو بیا شاید چې دې امت له غم کړی وی چېرې نور امت له الله تعالی روژې نه دي ورکړي او په ما باندې دا روژه لازم که، نو شاید چې الله تعالی زما نه په څه باندې ناراضه. نو مخکې د دې خبرې د ختمولو لپاره الله فرمایي کما کتب علی الذین من قبلکم، په تاسو مې روژه داسې فرض کړې ده کما کتب علی الذین من قبلکم، لکه څنګه چې ستاسو نه په مخکینو خلکو باندې چې کوم دی نو فرض کړی شوي وه. نو د دې نه پته ولګېده چې الله زموږ نه ناراضه نه دی، دا روژه یوازې په موږ باندې فرض نه ده. کما کتب علی الذین من قبلکم، لکه څنګه چې مخکې ستاسو نه په مخکینو امتونو باندې فرض کړی شوي وه. دا خبر ذهن کې یاد او ملحوظه ساتئ چې د دنیا د ابتدا نه الله تعالی چې انسانیت له وجود ورکړی دی روژه په دې خورا روانه ده. د ټولو نه اول الله تعالی حضرت آدم علیه السلام د خپل قدرت په لاسونو باندې تیار کړ. نو حضرت آدم علیه السلام چې کله دنیا ته راغی نو دنیا کې به د روژې نه وي. داسې راځي چې حضرت آدم علیه السلام دا په انسانانو کې د ټولو نه ښایسته انسان، ځکه نور انسانان الله تعالی په واسطه د انسان سره پیدا کړي،
د یو انسان نه یو پیدا د بل انسان نه بل پیدا آدم علیه السلام د انسان په واسطه سره نو پیدا بلکې الله تعالی د خپل قدرت په لاسونو باندې تیار کړو نو ته ووایه چې الله د خپل قدرت په لاسونو باندې تیار کړه چا په واسطې سره پیدا نه کړ نو آدم علیه السلام به څومره حسن او بیا آدم علیه السلام الله د خپل قدرت په لاسونو باندې تیار کړه کوم ځای کې تیار کړه په جنت کې د هغه جنت په فضا کې او هغه جنت په ځمکه باندې آدم علیه السلام وګرځېد نو جنت خو دی ښایسته جنت خو زیاده ښایسته و دی په دې وجه باندې حضرت آدم علیه السلام انتهایی ښایسته نه کله چې حضرت آدم علیه السلام الله دنیا ته راکوز کو نو بیا د جنت نه یو دم د راحت نه یو سړی راکوز شي او د دې دنیا ګرمي او یخني برداشت کی او د دې چې کوم دی ګرد و غبار په ده باندې ولګي نو د هغه په رنګ کې چې کوم دی نو تغیر راغی او بل طرف ته آدم علیه السلام جړه آدم علیه السلام چې کوم دی په خپلو کړو باندې جړل نو د هغې سره رنګ کې چې کوم دی نو تغیر راغی او کله چې رنګ کې تغیر راغی نو آدم علیه السلام یو پیرا اوبو کې لاندې چې کوم دی نو خپل جسم وکته خپله چهره او مخ یې وکته نو هغه د جنت هغه حسن چې کوم دی نو هغه نو پاتې په دې وجه باندې چې کوم دی نو خفه شو الله تعالی آدم علیه السلام ته د رجوع حکم وکړو نو د کم وخت نه چې انسان الله دنیا ته چې کوم دی نو راکوز کړی دی د هغه وخت نه روژې شروع شوي نو آدم علیه السلام د به روژې نه وي د ایام بیز د هرې میاشتې دیارلسمه څوارلسمه او پنځلسمه دې ته ایام بیز وایي بیز معنی سفیدي او رڼا ته ویلی شي په دې کې چې کوم دی نو د شپې سپوږمۍ دا کاملوي ځکه دې ته ایام بیز وایي نو آدم علیه السلام ایام بیز په روژو باندې شروع وکړه دیارلسمه باندې روژه ونیوه رنګ کې چې کوم دی نو تبدیلي راله څوارلسمه باندې روژه ونیوه رنګ کې ښه تبدیلي راله او بیا پنځلسمه باندې چې روژه ونیوه نو رنګ مکمل طور باندې چې کوم دی نو بیا برابر شو دې وجې نه پته ولګېده چې یوازې دې امت له روژې نه دي د دې نه مخکې امتونو ته هم دي نو الله فرمایي کما کتب علی الذین من قبلکم لکه څنګه چې روژې فرض کړی شوې په هغې خلکو باندې چې ستاسو نه مخکې وو نو مخکې امت باندې هم الله تعالی روژې چې کوم دی نو لازم کړی وي او بیا دغه ایام بیز په کوم کې چې حضرت آدم علیه السلام روژې نه وي هغه د نبی علیه السلام مستقل سنت هم رسول الله مبارک په دغه درې ورځې چې کوم دی نو دا روژې نه وي ترمذي شریف کې چې کوم دی روایت دی نبی علیه السلام وفرمیل من صام من کل شهر 3 ایام یو سړي د هرې میاشتې نه 3 ورځې روژې نه وي دیارلسمه څوارلسمه پنځلسمه ایام بیز نو فذلک صیام الدهر دا د ټول عمر روژه ده ځکه الله تعالی د انسان یو نیکي چې کوم دی نو دا کم از کم په لس باندې بدلی نو یو سړی 3 ورځې روژې ونسي نو دا یوه پلس بله پلس بله پلس دا د میاشتو په هره میاشت کې چې نسي نو دی دا صائم الدهر دی لکه ټول عمر چې دی روژې نسي نو فانزل الله تبارک وتعالی تصدیق ذلك فی کتابه اليوم بعشرة ایام الله د نبی علیه السلام د دې خبرې د تصدیق دپاره قرآن کې چې کوم دی دا خبره نازل کا چې یو ورځ الله تعالی چې کوم دی نو په لس باندې بدلی الله فرمایي من جاء بالحسنة فله عشر امثالها په دې وجه آدم علیه السلام به د ایام بیز روژې ونیوي دې نه پته ولګېده چې یوازې دې امت له روژې نه کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون داسې روژې په تاسو فرض کړی شوي دي لکه څنګه چې ستاسو نه په مخکې خلکو باندې چې کوم دی نو فرض کړی شوي د حضرت آدم علیه السلام نه پس حضرت نوح علیه السلام به هم چې کوم دی نو روژه نیوه نوح علیه السلام چې الله تعالی خپل قوم ته چې کوم دی نو مبعوث کو ویلېږه او قوم چې کوم دی د عدم ایمان په وجه باندې الله تعالی هلاک کو تباه کو نو بیا حضرت نوح علیه السلام چې الله په کوم ورځ باندې نجات ورکړو نو هغې ته موږ په پښتو کې راسان ورځ وایو د عاشورې ورځ ورته ویلی شي یعنې د محرم د لسمه په دې باندې الله تعالی حضرت نوح علیه السلام له نجات ورکو او د حضرت نوح علیه السلام کشتۍ چې کوم دی د جودي په غره باندې کېناسته نو په دغه ورځ باندې به حضرت نوح علیه السلام چې کوم دی نو بیا روژه نیوه نو پته ولګېده آدم علیه السلام به هم روژې نیوي حضرت نوح علیه السلام به هم روژې نیوي
نو الله فرمای کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون په تاسو مې روژه فرض کړې لکه څنګه چې مې ستاسو نه په مخکینو خلکو باندې روژه چې کوم دی نو فرض کړې وه او دغه شانتې موسی علیه الصلاة والسلام به هم د دغې عاشورې په ورځ باندې د محرم په لسمه باندې آسان چې ورته موږ وایو په هغې کې به یې روژه چې کوم دی نو نیوه ځکه موسی علیه الصلاة والسلام دشمن فرعون چې کوم دی نو الله تعالی په دغه ورځ باندې په بحر قلزم کې هلاک کړی نو حضرت موسی علیه الصلاة والسلام به په دغه ورځ باندې روژه نیوه د موسی علیه السلام قوم بني اسرائیلو روایت ته صحیح بخاری شریف کې چې قدم النبی صلی الله علیه وسلم المدینه نبی علیه الصلاة والسلام چې کوم دی نو مدینې ته چې لاړ هجرت یې وکړو فرأى اليهود تصوم یوم عاشورا یهودي ولیدل چې مدینه کې به دیو د آسان په ورځ باندې روژه نیوه د عاشورې په ورځ باندې فقال ما هذا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل دا سری قالوا هذا يوم صالح دا ډیره نیک او مبارک ورځ ده هذا يوم نجى الله بني اسرائيل من عدوهم دا هغه ورځ ده چې الله تعالی بني اسرائیل له خپل دشمن نه چې کوم دی نو نجات ورکړی دی نو فصام موسی پس موسی علیه الصلاة والسلام پر ورځ باندې روژه ونیوه نو قال نبی علیه الصلاة والسلام فرمیل چې ښه داسې خبره ده نو فانا احق بموسی منکم زه ستاسو نه د موسی علیه السلام دپاره زیات حقدار یم زه ستاسو به د موسی علیه السلام باندې زیات خوشحالیږم چې الله د دشمن نه دغه قوم له نجات ورکړو نو فصامه وامر بصیامه نبی علیه الصلاة والسلام روژه ونیوه او په دغه ورځ باندې چې کوم دی صحابو ته هم د روژې نیولو حکم وکړو خو یو روایت بل دی نبی علیه الصلاة والسلام فرمیل که کال له زه ژوندی ومه نو زه به د دې سرې ورځ چې کوم دی نو بله ملګرې کومه بهر کیف خبره موږ دې پورې کوله الله فرمایي یا ایها الذین آمنو ای ایمان والو کتب علیکم الصیام په تاسو باندې روژې فرض کړی شوي دي کما کتب علی الذین من قبلکم لکه څنګه چې په هغې خلکو باندې روژې فرض کړی شوي چې ستاسو نه مخکې و لعلکم تتقون دپاره چې تاسو چې کوم دی نو پرهیزګار شئ نو الله د روژو د فرضیت مقصد هم چې کوم دی نو بیان کړه چې هغه تقوا حصول د تقوا دی چې تاسو چې کوم دی نو پرهیزګار شئ تقوا څه ته ویلی شي د انسان په زړه کې دا یو احساس پیدا شي چې زه الله بندی ما د الله په مرضۍ د الله په مشیت باندې به زندګي تیروم که الله نافرماني کوم سزا به راکوي که الله تعالی تابعداري کوم جزا به راکوي دا احساس چې انسان زړه ته ورکوز شو نه دی ته چې کوم دی نو تقوا وایي او همدغه تقوا چې کوم دی دا په روژې سره په کاملې طریقې سره چې کوم دی نو دا حاصلېږي انسان وایي زما روژه ده خوراک هم موجود دی څښاک هم موجود دی خو د ده په زړه کې روژې دا یو احساس ور اچولی دی که اوبس کې الله سزا درکوي که خوراک کې الله سزا درکوي که ځان دی وږې او تږې تر ماښامه پورې چې کوم دی نو پاتې که نو الله په دې باندې چې کوم دی نو جزا درکوي په دې وجه باندې الله تعالی یو زبردست خطاب چې کوم دی نو موږ ته وکړه او د روژو نیو دا چې کوم دی روژې نیولې موږ ته آسان هم کړل چې یوازې تاسو نه یې بلکې دا مخکې خلکو باندې هم روژې چې کوم دی نو الله تعالی فرض کړی وي او دا د حصول د تقوا دپاره چې تاسو چې کوم دی نو پرهیزګار شئ روژه چې کوم دی نو دا څه شی دی دا خبر ذهن کې یاد او ملحوظه ساتئ روژه چې کوم دی د الله د طرف نه انسان له یو ټریننګ دی یو مشق ورکول دي چې انسان ستا زندګي تیریږي زه به کال پس تاله په میاشت کې 11 میاشتې پس به زه تاله چې کوم دی د تقوا ټریننګ در کومه زه به تا ته وایم چې دا حلال څیزونه به هم د ورځې نه خورې کله چې ته د حلالو نه زړه کنټرول کې د حلالو نه نفس چې کوم دی نو کنټرول کې بیا د هغې نه اخوا به زه تاله اجازت درکم چې اوس حلال چې کوم دی نو خیر د استعمالوه خو چې کله تا د حلالو نه ځان منع که نو د حرامو نه اوس د بچ کېدو چې کوم دی نو په تا کې به ملکه او قوت اوس پیدا شي نو دا الله تعالی دا انسان ټریننګ کی چې دا یو میاشت زما په مرضي باندې تېره که ګوره دې کې به حلال هم نه استعمالې په ټیم باندې به خوراک کې په ټیم باندې چې کوم دی نو عبادت پکې چې یو میاشت الله چې کوم دی نو په خپله مرضي سره دا انسان داسې وچلی د هغې نه اخوا بیا پرېږدي چې دا 11 میاشتې اوس هم په دغې طریقې سره ته چلیږه نو رمضان مبارک دا د غونډ کال دپاره یو نمونه یو ماډل دی په دې وجه علماو لیکلي دي چې نمونه او ماډل په دې طریقې سره دی کم یو انسان چې د رمضان مبارک میاشت په کومه طریقې سره تېره کړه 11 میاشتې به هم په هغې طریقې سره تېرېږي که په دې کې یو انسان چې کوم دی نو خپل ژوند
په عباداتو کې تیر که 11 میاشتې به الله ر عبادت توفیق ورکوي ذکر اسکار کې تیر که 11 میاشتې به الله ر ذکر او اسکار توفیق ورکوي یو انسان تهجد تپاسیره 11 میاشتې به الله تعالی توفیق چې کوم دی نو دا ورکوي په دې میاشت کې چې کوم دی نو د خپله ژبه خپله سترګې او خپل زړه غوږونه دا چې کوم دی نو محفوظ وساتل 11 میاشتې به الله تعالی چې کوم دی نو دا جوارح دنه محفوظ چې کوم دی نو دا ساتي او خدا نه خواسته په دې میاشت کې که یو انسان د سترګو غلط استعمال وکړه د غوږونو د زړه او دغه شان د دماغو د لاسو خپو او دغه شان د منځونه یې تره کړل 11 میاشتې چې کوم دی نو دته بیا ډېرې توفیق نه حاصلېږي نو که یو سړی دا وایي چې یاره ماته د تهجد توفیق نه حاصلېږي دې میاشت کې چې کوم دی نو مسلسل تهجد وکړه 11 میاشتې به الله توفیق درکوي انسان وایي زما سترګې غلطې استعمالېږي دې میاشت کې چې کوم دی نو په سترګو باندې کنټرول راوله 11 میاشتې به ستا سترګې چې کوم دی نو محفوظي نو دا میاشت دا د آینده کال دپاره چې کوم دی یو ماډل الله تعالی پیدا کړی او رمضان المبارک دا د مسلمان دپاره د نیکو چې کوم دی یو سیزن دی د هر یو سی یو خپل سیزني ټیکټر والا خپل سیزن درزیانو چې کوم دی نو خپل سیزن دغه شان د هر یو باغبان چې کوم دی نو خپل سیزن دی او هغه سیزن کې دی چې کوم دی نو بل کار ته ځان نه فارغوي درکه سترګې سري ته وی ولې درځي وایي ځکه تا ته پته نه زما سیزن دی زه شپې هم جامې جوړوم د ورځې هم جامې جوړوم زما خوراک زما څښاک زما خوب چې کوم دی نو دا په ټیم باندې نه ځکه زما سترګې سري دي که دلته ته ووایې چې هلکه تازه سیل له بیایمه خرچه در باندې کومه دی وایي نظر یې ته تیار نه یم ځکه زما چې کوم دی نو سیزن دی دته پته را چې زه لږ غونته کرایه او میاشت نیمه 10-15 ورځې ځان چې کوم دی نو ستړی کړم زما ر کال دارومدار هم په دې باندې دی همدغه شانتې الله تعالی د انسان له د عبادت یو سیزن چې کوم دی نو ورکړی چې مسلمانه ځان عبادت ته چې کوم دی نو فري کا ځان عبادت طرف ته وقف کا او تعالی مې داسې زبردست پیکیج درکړي داسې زبردست چې کوم دی نو نظام مې ستا دپاره پیدا کړی که ته په دې کې نفل کې زه یې درله په فرضو باندې بدلوم که یو فرض کې زه یې په اویاو باندې چې کوم دی نو بدلوم او بل طرف ته انسانه په نورو ورځو کې تا چې کوم دی نو شیطان عبادت طرف ته نه پرېږدي ما درنه سرکشه شیطانان هم تړلي دي ما سمندر کې چې کوم دی نو ور دي یو طرف ته مې ستا دشمن تړلی دی میدان تا د کولاو دی بل طرف ته لوټ مار دی نیکۍ چې کوم دی نو ګټه یو سی چې کوم دی یو فرض په اویاو بدلیږي نفل په فرضو باندې چې کوم دی نو بدلیږي دا د مسلمان دپاره یو زبردست د الله د طرفه چې کوم دی نو تحفه را په دې وجه باندې مسلمان له پکار داري چې د دې میاشتې ځان یو ټم ټیبل جوړ کړي یو ترتیب چې کوم دی نو جوړ کړي هر یو څیز یو ترتیب ته ور واچې یو لاین ته ور واچې نو انسان چې کوم دی په هغې باندې همیشه دپاره عمل کوي او که یو څیز بې ترتیبه وي یو ورځ پې عمل وکړي 15 ورځې پاتې په بله ورځ عمل وکړي بیا 10 ورځې چې کوم دی نو پاتې نو مسلمان د دا میاشت چې کوم دی دا د الله د طرفه یو غنیمت وګڼي په ډېرې شکر ادا کړي چې ربه زندګي دې بیا راکړه زما په ژوند باندې چې کوم دی نو دا میاشتې بیا راوسته نه پرې کې چې څومره هم عبادت د انسان نه کیدی شي هغه عبادت دپاره چې کوم دی مسلمان د ځان چې کوم دی نو دا وقف کړي او پرېږدي کړي ځکه الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام اے مؤمنانو په تاسو روژې فرض کړی شوي دي کما کتب علی الذین من قبلکم لکه څنګه چې ستاسو نه په مخکینو خلکو باندې فرض کړی شوي لعلکم تتقون دپاره چې تاسو پرهیزګاران جوړ شئ الله دې پر یو څو خبرو د عملو کول توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین محترمو اوریدونکو زموږ د چینل سبسکرایب کړئ او د غنټۍ د نشانو سره هم دباو کړئ چې زموږ د نوي بیانونو اطلاع تاسو ته درکړي